Derhal ekibini topla ve timin başına geç. Ülkemizin üstüne oynanan bu kirli oyunu boz ve bu oyunu oynayanların başına geçir. قاسم قماندانا ما تكري دي قنامي تدا دا چه پلاريون كي تكي گيا وزمون نخان وشتون كي تكوي دا هارت تا سردار تا ويلي ما تا مرغانا وويل تا دو سنگوريانو جاسوسا يه پا ما باورو كي چه مرغانو در تا دروغ ويلي دي دروغ ويلي دي ها خاين جلي چالاکی مکوا مردارا ومده خوزه وزده حتا کوا چی آتا مرایش مخکم چیره لیدلی خیر دی خدای تیم پا یادوا کنانو دا سرای میوشنی خاقل قماندانا دا کسان دیر بیادا بدی لخبر یا لانو سر دی تره گروه گونده چلان کوی کسان تا دلگه دور وخیا وای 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 ده بل بوله تا و گورا کم بل وڑندی سام لره گرانه را پیات شوال تا سوریا کی رات ویلی ول چیز خبری آلیام او اس هر چرا پیاد شوال زدر تا کم کم اقل کارم ها استغفر الله قاسم قماندانا باورو که سنگوریانو مجبور اکرم زمونگ من صدرات لولو پارا سنگوریانو پتا فشار اوڑا زی وقت پلوا که خبری آلیام دیس از من پارا راپور جوڑا وم قماندانا یعنی یو زنگره راپور تا ده هاگو سنگوریانو جاسوسایی ها عملیاتی برباد کرال ناو شیروا امرو که قسم کماندانا دا لمرکی دونا هم با ترکا زنگری زورا ونوارکا ترچو لخپل جوان پخوان پو هشی پو دیری لیوالتی اصار قماندانا اوز دی سنگوریان راشی او تا دل مونگ نوش گوری پا خبرم پوشوی ستاسو پا منس که چکم جنجال پایدا کیگ دولتی محکمو تا او پولیسی تا تلل نشتا مونگ دی خپل خلکو لپاره محکمه لرو دی آزادی غوښتن کو کسانو در ډاله نمو سوله راوستون کې پولیس جوړ کړي دولتی پولیسو ته اړتیا نشته هو ټاکنې هم را نږدې کېږي اوس لږ وخت پاتې دی چې موږ هم خپله خپلواکي اعلان کړو نور نو په غرونو کې جنګېدل ختم شول په غارونو کې د خلکو په منځ کې له خلکو سره یوازې جنګېږو او خپلې موخې ته ځان رسوو دا ځل د پخوا غوندې موږ یوازې نه یو تاسی هم باید لمنگ سر و جنگی گئی راکا مونگ تاسو طولو تا وصلی در کوو دی او سوسیالیست او مارکسیست کردستان دی جوڑا ولو لو پارا تاسی طول باید و جنگی گئی پلوی دیس که جوڑ شو اوسنو دی خطیز واردائی لخدای پاک نو دار شوی کردان مسلمانان دی مونگ لداس بی دین او بی ایمان خلکو سر سکار لرو ما تو گورا متاسب انسانا کم قوانین چی پینزل سوا کالا مخکلان شوی و اغا وز منگ بدر نخوری کم اقل انسانا طول کردان مسلمان اندی او تلان دی خطا غند بی دین خلک نو کرد او نو مسلمان اندی نو دا سیده لکه چه جانت پسی خفا شوهی بلسوکشتا دا سی بلسوکشتا
بل سوك شتا چيني وكوالاري ها؟ شتا سوك؟ زي لارشي پايسي راوڑي زر كفاي پا موتر كچه واسلي دي آغا هم راوڑي امرا پر زي كيگي زر كفاي تاسي نو ستا پتا ما ياي زي لارشي پايسي راوڑي زر كفاي حالي زر كفاي تاسي هم لارشي زر كفاي تولخ پلوان دي تا تا گوري سستون زده دکاندار ها؟ از مک دولت معلوم دی مک دلتا نبل دولت غارو او نده دولت پمانس که دولت کتلی والتی علاره نلوی دیستا لرشا ما تاو گورا داوگ دا جبه دی پری کفام او پس پیانو ی خورم هم دا خوستاکرن لاره دا تلمو دا خلکوینیت کلی او واسه هم پتا مایی زورکشا حسی زنده ما بانده موجنا شکر زمگ اقل پر زای دی شکر زمگ مایند منگ تا خروزن را کرده ستا چانگی توکو لرده ها زما زوی دی اغا دی هم لخپلی کور نیجلا کرده هم دم را ظلم بس دی یوازی او زان مکتا پاته اغا هم در ناخلو مودری گی وی وحی مودری گئی دوی تخپل اقل سر تیرا فلائی وی وحای وی وحای وی وحای وی وحای وی وحای دغسی آفاری خای وحای وی وحای آفاری وی وحای خای وحای مودری گئی که دشی چی دوران خپل زوی و گوری و بیر تخپل کورتا راشی رابشی دست باو که ها انشالله چی رابشی این گوری انشالله چی رابشی داسه مکاوی لخدای نوردار شای داسه مکاوی داسه مکاوی خواه نانو خواه برو کوی داسه مکاوی باز کوی داسه مکاوی خواه داسه مکاوی باز کوی خواه نانو لخدای نوردار شای خواه نانو داسه مکاوی داسه مکاوی دکانه دکانه وران کوی ورانه کوی دکان سرم کار بلرائی خواه نانو دکان سرم کار بلرائی داسه مکاوی خیر داسه دکان سرم کار بلرائی خواه نانو دورانا داسه مکاوی توی تا دیو گورا خدای تا دیو گورای دا بی پلارم پریدا دورانا کورتا راشا آقا سامالارن دا صبر وکای داسه مکاوی ظالمانو دکان سرم کار بلا رای خدای دیتا سرم کار بلا رای خدای دیتا سرم کار بلا رای صبر وکای موتاری هم توتی توتی کای توتی توتی کای داسه مکاوی داسه مکاوی داسه مادر وزید لسترالو لیو وسیلا دا داسه مکاوی داسه مکاوی خواه نادو لرشا داسه مکاوی داسه مکاوی به انصاف آنو خواه نادو لرشا داسه مکاوی وخلا ویولا مودریگا زرکفا ویولا زرکفا از ما در روزی گتلو وسیله مو وسوزا زرکفا ویولا خواه نادو داسه مکاو دورانا داسه مکاو داسه مکاوی دورانا داسه مکاوی زویا اوالا اومارا خدا دی تا تخپلا سازادر کی دورانا زما شدی دی تا تا حرامی وی دورانا زمگ یو زاد باتی و غمو همو اکیت سا اومارا زمان کور موران که وحشیانو اومارا مونگمو تباکو مردار
وای قاسم ملګریا سنگوریا نه ته مو چې کوم پلان جوړ کړی و د هغه د ناکامېدلو له امال معلوم شو جماله هغوی زمونږ منځ کې جاسوسه ځای پر ځای کړی وه نو هغه بلاو له مونږ سره سخت چل کړی دی ها خو ښه وشول چې هغه مو ونیوله ملګریا هغه مونږ ته ګټه رسوي پوه به شي چې له چا سره سرزوري کوي زه اوس د دې جلۍ مړی ټوټې ټوټې کوم او هغوی ته یې ولېږم لږ صبر وکړه صبر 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 پام کوه چې هغه نجلۍ ونه وژنې والې تا هغه نجلۍ ما ته راوسپاره سنګوریانو ته په لومۍ ښودلو کې له هغې نجلۍ نه کار اخلو هو له دې نه وروسته به هغه نجلۍ زموږ جاسوسه شي قاسم ملګریا ښه فکر دې کړی په دې وختونو کې دې فکر ښه کار کوي دا جلۍ چې سنګوریانو ته هر ډول خبر وارکي هغوی پرې باور کوي ما ته یې وویل چې ته بې ګناه یې د همدې له امله پولیسو پرېښودم سردار وروره خیر د شاهین وژغورئ که کوم اسانه کار وای نو ولې مونه کوه د جلۍ خورې یعنې دا یو اسانه کار نه دی پنکانو ویشتونکي د دوو کسانو د وژلو تور لګېدلی دجله شاهین چې څه ته اړتیا لري ته هغه شیان ورته واخله سمه ده وروره قمندان صاحب کینا ما خو ویلی و چې هغه ځای نه مه وزه درته مې ویلی نه و چې دې خواخوا مګر زه زمریا ها وروره که زه یو څه فایده نه کوم خپله بېګناهي ثابت هغه نیسې زمریا خوله یې ماتوې او په زوره ترې خوله راخلې ته هغه څوک یې چې رواني روغتون نه تښتېدلی یې ستا په خبره څوک باور کوي څه وکړم وروره د قربانۍ پسې غوندې په تمه شم تاسو خو راته څه نه کوئ هو زمریا بیخي همداسې ده ته باید د قربانۍ پسې غوندې مونږ ته په تمه شې همداسې امر دی امر پوه شوې امر مونږ ټول غواړو چې ته مونږ سره یوځای په عملیاتو کې برخه واخلې او مونږ سره یوځای په ډله کې واوسې خو ته داسې حالت ته ورسېدې چې ژغورل دې سخت دي وروره ګوره زه بېګناه یم دا حاله زه نشم زغملی بېګناهي دې څه ګټه وکړه خپل ځان مو څه حالت ته ورسوه تا او دجلې ها دا چې په تا دلته څه کېږي ته په دې هر څه خبر یې ها ته باید هماغه کور کې په تمه شوی وای تر څو دا مسله موږ حل کړی وای هغه تاسو خپله په ستونزو کې اخته شوي یې اوس نو ډېر ښه کار وشو ها زندان له ترهګرو ډک دی که هغوی خبر شي چې ته د سنګوریانو له ډلې نه یې نو تا دلته ژوندی نه پرېږدي شاهینه نه ښه نوښتونکیه یعنې اوس که څه ووایم خفه به شې تا هم خپل ځان هم موږ د پوښتنې لاندې راوستلو هغه کور نه به نه راوتلې موږ خو درته وویل چې هغه کور نه به راوځه وروره زه خو په کور کې ونیول شوم څنګه د باندې نه وم پولیس کور ته راغلل دا رښتیا وایي کوم چا پولیسو ته خبر ورکړی و شاهینا ته څنګه دې حالت ته ورسېدلې تا اوس هم د شاهین په اړه فکر کوي دا چې زه څه ډول یو سړی یم ته نه پوهېږې اصلي تور سوچې تا دام کې ونه غورځوم نه دې پرېږدم سهار په خیر اصلي څنګه یې یوسفا ته دلته څه کوې ها قرارګانه خبر شوم چې ته دلته یې ته خبره چې شاهین نیول شوی دی
خبره یم سردار ورور دلګی مشر ډاکټر ټول زندان ته تللی دی په هیګم چې خپه یې اصلي ته دا نشه منلای چې شاهین ناروغ دی خو رښتیا هم دادی شاهین ناروغی لري تا ته هم زیان رسولی شي ته خدای ساتلی یې اصلي اګوره یوسفه غواږ شه اصلي د شاهین لپاره څوک څه نشي کفلی خو هغه به ژوندی وي ته هم د خوشحاله ژوند حق لري نور د دې وخته چې د شاهین موضوع وتړل شي ناوخته کولو ته اړتیا نشته موږ واده کوو یوسفه پوهیږم چې شاهین ډېره زورولی خو زه درنه ښه ساتنه کوم خوشحاله به دې وساتم اصلي زه دا ویل غواړم چې زه د واده کولو پرېکړه نشم کولی موږ باید له قمندان صاحب نه اجازه واخلو هغه دې راغلل سامه ده ورسره خبرې کوو زر کوه سردار وروره سردار وروره د شاهین حالت څنګه دی هغه خوراکی هسې بې ځایه د دروغو په تور نیول شوی حالت به یې څنګه وي اصلی لکه ته چې نه پوهېږې ډاکټره ته دلته څه کوې ها تلویزیون کې مې د شاهین د نیولو خبر واورېده اصلی ته راغلم یعنې په تا باندې اختر شو ها هغه زما ناروغ و زه ډېر خفه شوم چې داسې حالت ته ورسېده ګوره ګرانه ډاکټره دا ډول خوږې خوږې خبرې دې ماته مکو پوه شوې زه تا ډېر ښه پېژنم ګرانه ډېر دې ښه پېژنم زه قسم خورم قسم خورم چې زه تا لیونی کوم ها ماته داسې خبرې نشي کولی رښتیا تا خو لا تر اوسه زه نه دې اورېدلې څه ډول مې چې خوښه وي زه هم هغسې خبرې کوم زه لیونی یم لیونی تا تر اوسه زه نه یم پېژندلی دا سر دې خورم پوه شوې په دې سر دې غاښ لګوم اعصاب مې مه خرابوه زه واسله واده کوو سردار قمندانه که ستاسو اجازه وي ښه خبره ده موږ به خپل ماتم ونیسو تاسو جشن ونیسئ شرم دی تر څو چې شاهین په زندان کې وي دا کار نشي کېدلی زه له خپل ډلګې مشر ملګري سره هم نظاره یم له تا سره نه دي لیونیانو ډاکټره داسې هم ګوریانو له ډارې نه یو کس په ډېر سخت حالات کې دی یعنې په داسې حالات کې دا کار ناشونی دی ډاکټر یوسفا تر څو چې شاهین بېګناه نه وي ثابت شوی نو ته له اصلي سره د واده کولو مسله هېره کړه خو موږ فکر کړی خو مونه لري ګرانه ډاکټره ته دې خپل کار ته لاړ شه موږ له اصلي سره لږې خبرې کوو ما ته بیا خبر راکړه تا ولې دروغ وویل موږ دې ولې وغولولو او ولې دې هم خبر راکړه او هم وتښتېدلې هولې خوشاله کېدلی اصلی ته په دې اړه څه وایې سردار وروره تاسې ټول زما ورونه یئ زه سم فکر نشم کولی هیڅ نه پوهېږم چې څه وکړم تاسو له ما نه ښه فکر کولی شئ سمه ده اصلی څه که مونږ خیر وي هم هغه دې وشي ته اوس خپل ځای ته لاړه شه که څه کار پیدا شو بیا خبر درکوو سمه ده سردار وروره مکارې د هغوی په ګټه کار کوي خو له ما نه نشي ژغورېدلی اصلی ډاکټر راجل دی خیرات دی دجلی څه خبره ده وایه ما د یوسف ښځه په اوله سالۍ کې ولیدله عندي يوسف كسا ماشا دجلي هغا كزا دي يوسف خوردا سردار قماندانا باور وكا چه دا خزا دي يوسف برمنا دا سردار قماندانا زا هغا خزا سارم دا خدا لپارا تاسا هم بدي خزا فشار راو راي دجلی سما ده ته د سارلو ته دوام ورکړه او موږ ته یې هم ځای راوښیه سما ده جلیل وروره چالاکه یوسفه یو ځل د ګناه ثابته کوم بیا به وګورې چې زه درسره څه کوم ودرېږه
حرکت ونه کې وای مو دارګا مرشا دا بیوشا شوائی قماندان صاحب کم کاز دا ننا راغلائی که دایشی ترهگار بی جلیلا مورمی ترو سارا تا خبر ندائی را کردائی ولی نا پوهیگم خبر در کویان دیکھنا مکوا یعنی کم خبر نشتا دو اسلو دی پوی بخو دلا یاو ترهگار دا ننا راغلائی بام کوای آتا ماجا یا ولاز وصله دی وغردوه سابارو که تا چکوی وغردوه کنه ولم دی دی خودا تیرشا تو بارانا زیم دوران تو سنگ دل تراغلی زنور تاغون دیو خاین رور نگوالم وصله دی وغردوه تسلیم شا کنه نو برانا پام کوا ولم دی وصله دی وغرزوا کنه ورور دی نگنم وصله دی وغرزوا وغرزوا زرکوا لسونه دی پورتا که لسونه دی پورتا که لسونه دی پورتا که شاته لرشی شاته لرشی آداد مهمات رو دی پودا که دلتا یوڈا زورشی مک طول با هم واقعی آلوسو تا سوکی خاینا سوکی باست انسانا اخبالا جال پسی خواه پشوه ای دا حلک زما ورور دی قماندان سه آتا سوائی جلیلا خوش ای که تا دلتا چکا ویالا که پمای اخبال چکا زوی او پلار وواج قماندانا چنگا پلار دی وویشتا بی غیرتا خپل زوی دی هم وویشتا تسی دول پاست انسانی ظالما داسی کار مار هم نکوی چی تا کرده وجنم دی پاستا وجنم دی وجنم دی مردارا وم دی وجنم دی دکتارا وجنم دی ده باران دوی کور و سیده اصلا مادم اشرا مردارا وم دی وجنم دی بی غیرتا اصلا مادم دی خوطر اشرا لگار هموسا یاوزل باید سیده نو کتر سو پر اکتیا پرشو رسا ده هم دیلا پر اخپل رور سنگ ترخلی تسلیم دو ترخلم د سولې د خبرو لپاره خوشحاله شو ومه ویل چې بیرته به خپل کور ته ګرځو خو داسې ونه شول جمال قمندان غواړي چې جګړه د خلکو منځ ته ویسي هسې خلک غولوي له پخوانی ډېر فشار په خلکو راوستی دی ولې کورنۍ جګړې ته چمتووالی نیسي له ټاکنو نه وروسته په سیمه کې کورنۍ جګړه پیلوي او خپلواکي اعلانوي قمندانه هر ځای کې په خلکو وسلې ویشي څوک چې خبره نه مني او اصولو ته یې غاړه نه ږدي هغوی د سولې د پولیسو په نوم ځانته یوه ډله جوړه کړې ده سوله راوستونکي پولیس په وهلو ګواښ کولو او تښتولو سره خلک ځوروي قمندانه سوله راوستونکي پولیس هدیره کې سنګرونه جوړوي دربکیانه د وژلو لپاره یې ځانته لیست جوړ کړی دی ماشا دا دې پاس خبره رښتیا ده انت ظالم خپل زوی وژلی دی همدارنګه د دوی پلار هم ټپي شوی دی د ولسوالۍ روغتون ته یې بیایي ما نه غوښتل چې داسې وشي غلی شه ډارنه دې کار ته وګوره هغو ظالمانو دوه ورونه یو بل ته دښمنان ګرځولي دي په پلار یې خپل زوی وژلی او په زوی یې خپل پلار ویشتلی وای وای افسوس دې وي افسوس زماریا تو روغتون ته د خپل مور او پلار څنګ ته لاړ شه دا به څنګه شي قمندانه دا په ډېرو شیانو پوهېږي مونږ له ده سره لږې خبرې کوو زرکاوه ما ودرېږه زه لاړ شه زرکاوه زمریا زرکاوه زرکاوه زه لاړ شه ډاکټره د ده ټاپ یو ځل وګوره ماشا زړه مې نه غواړي چې د ده درملنه وکړم خو بیا دې هم تا ته دعا وکړي اپو لاړ شه بکسه مې راواخله موټر کې ده زر بېرته راشه
د سولې په نوم د پولیسو هغه ډله چیرته ده؟ سیمه کې ده، په څو کلیو کې ځان ته مرکزونه جوړ کړي دي. مخکشه باید یو تر اگر هم پاتې نشي هغوی ټول ونیسی. امرم پر ځای کې قومندان صاحب. اصلي ډاکټره اموږ چم تو یو مشا سما د ډاکټر پایله وي. ویلی وکنه هو ویلی دو موږ تاسو ته نو ویلی چې بلاریون کې ګډون وکړئ. تاسو ولې ګډون ونه کړ؟ رانشي كانوا دوي واجنا وازلي مخ كتاكي عصام دار موسى نتمويل كانت وازلي مخ كتاكي عصام دار موسى كتاكوي كتاكا كانوا نوحاقا كاس بوجني. لا تاسنا نور بطانق شوام موك تاسنا ويلي چه دولتي محكموتا بنورزي خو تاسي چه وقلال تاسي دولتي محكموتا لاري ده هم دي لاملا موك هم تاس تخبر سزا دركو. خدايا سمدا داز ونكي دادي تسليمي حركات ونكي استاذ ده دولت مباركي تراغلو وحشيانو د باندې راوځي ډاکټر دوی ونیسی ادا ونیسا مخکښه دار او به غیرت انسانانو مخکښه. کله کې ترهګر چیرته دی؟ ټول په قهوه خانه کې دی. او خدای دې له تاسو نه راضي شي جګړه نه ژوندی اوسی. تاسو خو اوس ښه یې؟ شکر دی ښه یو. ها وین چیرته ده؟ هغه هم راغله. پلار او مور به ډېر خوشحاله شي. شاین اوس مهابین له لاسه وار کړل اړیکه یې نه ده نیولې. جلیله اړیکه نه نیول کېږي. هغه هرومرو نیول شوی. کیدای شي هغه خوراکۍ وژلې وي. منفي فکر مه کوه قمندان صاحب. کیدای شي چې هغه د خبرو کولو په حالت کې نه وي. نازا دا انجلۍ ما ته نازا خاینې د یوې خدمتګارې په توګه راوستې وه. ښکاره ده چې هغه د سنګوریانو ملاتړ کوونکې شوې. هو زموږ د سر بلاوې خو به نه وي خبر شوې چې موږ دا نیولې ده. نه دا انجلۍ چې هغوی ته هر ډول خبر ورکي هغوی پې باور کوي. سنګوریان موږ د خپلې خوښې لومه کې غورځولی شو. دی هغوی غورځول په لومه کې دومره اسانه خبره نه ده.
خود دې انجلې له برکاته مونږ کولی شو چې هغه بلاوې په لومه کې وغورځوو او یو یو له منځه ویسو. لکه پیشو ته چې مونږ کان په لومه کې وغورځېږي. هو بیخي همداسې ده. داسې ځیر ځیر راته مه ګورې وحشیانو، ستاسو سترګې خرابې دي، زه ستاسو له سترګو نه ډارېږم. دا چې تاسو دومره خوشحاله یې ښکاره ده چې ماته مو کوم پلان جوړ کړی دی ظالمانو، خو بې ځایه مه خوشحالېږئ. که ما مړه هم کوئ که نه، زه ستاسې په خوښه کار نه کوم. سما دا څه کوو؟ یوه لاره پیدا کوو، تا اندېښنه مه کوه. دا جلی ده، نوم یې هاوین دی. نوم یې اورېدلی. مور او پلار یې د کلي په منځ کې یو کور کې اوسېږي. وروره، راځه هغوی پیدا کوو. راځه چې پیدا یې کړو. سوشوال سنگل ارزی ونی ولی واسلی مو وغرزوی وغرزوی واسلی مو وغرزوی واسلی مو وغرزوی سرکوی لگو خیارو سای مخ که لده نچه واسلی تلاس ورانده که شاتم او گره امو خبر شو چه سازمانده سوله پنوم زنده پولیس جور کری نو هغه سوله راوستونکي پولیس تاسو ای وحشیانو ها؟ جلیلا ګورو چې دی پولیسو ته یې څه زده کړي. راځئ کنه؟ مخکې شه، هله راځئ. کومبل سردورای محمد شاه ها؟ هی هی یا ایدا رازای رازای هی هی یا ایدا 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 نه قماندان صاحب، دا ډارن خو پولیس لنډغران هم نشي کېدی. ووایا تاسو څوک یې؟ موږ سوداګر یو قماندانه، له کلیوالو نه محصولات اخلو. نسدی ها غرونه کې ګرځیدل سخت قومندانه ساتنه تا دادر نه موږ اخلو. سما دا زی لار شي زی زرکوي زرکوي دوی را ټول کای کې د شي هاوین هم دلته راغلی وی. هو به ګور مېرمنه، هو به سما دا زرکوا. هی وشو ډاکټر راي والله زرکو زرکو مخکشي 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 موټر ته پورته شي. قطار کو درېږي زرکو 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 باندې کا قبل زل د بیا راغل مړه رهږي قرار غاده خبر ورکړي.
خدای دل تاسو ناراضی شي قومندان صاحب له لته چمتو یو سامه ده حرکت کوو جګړن صاحب په خیر راغلی خوشاله اوسه سید اورورا خدای تاسو دل تر اولی ګلای تر اگر مټول کړل او هم داسه ده هاوی نشتا هغه نه درغلی نا جانا خوره ولو سوالی که پاتی شوا خانو ممزو دو خدای پامان پو هیگم چی دا زلمان چی پلان نیسی خو از توری والا نپو هیگی چی زنیول شویم خدای څنګه هغه ته خبر ورکم وای سمو وکړل څنګه مو دومره ځانډ وکړ څنګه دیان په موږ بریده وکړ سولا راوستل ته پولیسي ونیول او سي حرکت وکړل دا به د هغه بالاو ورستی عملیات وی مو درېګه سمدلاسه حرکت پیل کړی څه شوی دی په کلی کې عملیات ترسره کړي هغه بلاو زموږ کسان نیولي دي ملګریا اوس نو د دې وخت دی چې موږ عملیات ترسره کړو دوی د کوم کلي په اړه خبرې کوي نور نه مژاړه مېرمنې موږ سردار قومندان ته وویل هغه هاوین موږ ته رالیږي اندېښنه مه کوه موږ خپله لور وینو خیرات دی څه خبره ده وروره تاسې له موږ نه څه غواړئ راورسېږئ سرپوری می چنگه آلار دیه؟ لسنگنه می حیث نلره که گی؟ داره گم یو نسا پره بندی بریدو نکه مخالشا تیلیفون ارتا ورکا سردار سراری که ونیسا ما تا وگورا پا ده پانه که چی سلی کل شوی دی داور تا والوالا که کما تیروتا نده وکڑا نو چکه وی؟ واج نمی؟ مود ریگا از لمر که دونه نداریگم نه قاسم ملگریا دا خواره که انجلی فکر کوی چه مونگ بدا و وجنو خو مونگ تانه وجنو گرانه او گورا او سی خو گورا موری بلارا دا چې تاسو دا بوډاګان باید څنګه ووژنې خپله ښه پوهېږئ زر کوئ مه کوئ هغوی ته څه مه وایئ غلی شه هغوی پرېږدئ چې لاړ شي مونږ چې صدر ته وویل که ته هغه کار ونه کړ نو مونږ ستا مور او پلار د چرګې غوندې حلالو پوه شوې نه داسې مه کوئ د خدای لپاره داسې مه کوئ ستاسې دا کار په هېڅ کتاب کې نشته څه څه کتاب دې وویل مونږ له کتابونو سره هېڅ کار نه لرو جلی مونږ خو له تا سره کار لرو له تا سره له تا سره کار لرو سړک کې ګرځي
ما درته نو ویل چې د کور نه بده باندې نو وزي درته مې نو ویلی ها خیر ده چیغه موهه فرات ناروغ دی اتله لوم چې درمل راوړم بل زاته له کوره ونه وزي هر څنګه چې وي په هر شوي سمه ده ان وزم زه د شاله خوانه وزم که هغه نجلۍ راغله دروازه ورته خلاصه نه کوي په هر شوي زه له خپل پلار نه ډارېږم راځه چې وتښتو غلی شه زویه چې غږ دې ونه وري ته ویده شه خیر کې خدایه هغوی ما لټوي هغه ښځه مې تر دې ځایه وسره له قومندانه خو دلته رانه ورکه شوه کیدای شي چې همدوی کورونو کې چېرته وي موږ خو د یوسف له خور سره خبرې وکړې دجلې زه نه پوهېږم چې تا اوس هم ولې د هغې ښځې شا نیولې ده یوسف هغې ښځې ته د وژلو ګواښ کړی که نه نو سم حالې ویلې سردار وروره زه په دې خبره هېڅ باور نه کوم دجله په پرله پسې ډول وایي چې هولیا د یوسف مېرمنه ده ته اوس هم باور نه کوې اصلې هغې ښځې ما ته نور څه هم وویل ویې ویل چې یوسف نورې نجونې هم غولولي او وروسته بیا د هغوی د مړه کېدو لامل ګرځېدلی که موږ په هغې ښځې فشار راوړو هغه موږ ته هر څه ښکاره وایي شاهین بندې دی د هغه د خوشې کېدلو لپاره باید هره لاره وازمیو هسې نه هم بله کومه لاره نه ده پاتې چې هغه سره نښان اوښتونکی وژغورل شي هغه په زندان کې خوسا کېږي په همدې سره کې ورکه شوه همداسې ده مشره پوه شوم خواره کېږو ټولې دروازې وایي وټکوو انشاءالله چې ناوخته شوي به نه وي داسې نه چې یوسف خپله مېرمنه ډاکټره جلیلا تاسو دې خواته لاړ شئ اصلي تاسو هم دې خواته لاړ شئ خورې دلته د هولیې په نوم یوه ښځه ژوند کوي ته یې پېژنې خیر کې خدایه یو کس دې خواته را روان دی څه وکړم دا چې زه تاسو ته هر څه ووایم تاسو باید زما او زما له زوی نه ساتنه وکړئ لومړی یوسف ونیسئ هولیا اسکر دی خواته روان دی ته څه کوې ها هېڅ د دې لپاره چې دروازه خلاصه نه کړي هڅه مې وکړه چې دروازه قلفه کړم څوک نشته هاوین جګړه نه ته ښایي زه تا ته اندېښمن شوم ښه یم جګړه نه یو څه درته وایم دوام ورکړه اورم هاوین ولسوالۍ ته نږدې یو کلی دی چې خلک ترې وتلي ویران کلی قاسم او جمال خان هلته کلی کې دي هغوی شپه هم هلته تېروي جګړه نه زه تا ته هېڅکله هم جګړه نه وایم خپله پوه شه سوري والا پوه شوم هاوین موږ سمدلاسه حرکت پیلوو څوک راځي تلیفون بندوم دلګه مشر اسه خبره ده دلته څوک نشته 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 ډاکټره هغه څه دی جلیلا زر کوی شه زو انشاءالله چې خیرات به وي څه خبره ده قومندان صاحب هاوین راته د جمال وحشي قاسم ځای پټاګه کړای آفرین په هغې جلی اوف یا هغه ښځه مو پیدا نه کړه د نښان وشتون کې قسمت خراب دی سردار قومندانه زه څه وکړم ته په شاهین پام کوه دی جلی
لاړل په اسانۍ وژغورل شو. هغوی په دې ماینونو برابر شول نو بیا به څوک د سنګوریانې او نوک هم پیدا نه کړي. قاسم قمندانه، چېرته چې ما ماینونه ایښي څوک ترې ژوندي نه دي تللي. تېر کال مې هامان ایښودلو سره نهاس کره وژلې. راځئ راځئ، اجال مو تاسو ته په تمه دی. تاسې هم بیړه وکړئ، ماینونه ټول پټ کړئ. زرکوی موټر ته پورته شي. حالا نه قمندان صاحب، هاوین ډاډمنه ده. ولسوالۍ کې چې لاریون وشو هغه نه یې هم وژغورلو. دا خبرې هم رښتیا دی. ما ته وګورئ، دا زموږ وروستی فرصت دی. یا خو به مونږ هغوی ټول وژنو یا به هغوی مونږ ټول وژني. په خبره پوه شوئ؟ خپلو ځایونو ته لاړ شئ. خاصمحاله زر کوئ. د لیوانیانو ډاکټره، زه اوس تا ته وخت نه لرم. هله ټلیفون دې بند کا. قاسم قمندانه، ټلیفون مو بندوه، اړینه خبره لرم. د سنګوریانو نښان وشتونکی شاهین د ولسوالۍ په زندان کې دی. کسانو ته دې امر وکړه چې همالته یې ووژني. هماغه نښان وشتونکی دی چې په سوریه کې زموږ هر څه ګډوډ کړل. هو قمندانه، هماغه و چې د آزاد کردستان په سیمه کې د رواجه پروژه یې وځنډوله. وای پاستا انسانه، دا وخت بیا هیڅکله د کردانو لاسته نه ورځي. په عراق کې بریالی شو، اوس نوار د سوریه دی، بیا ورپسې د ترکیې. قمندان صاحب، بریدو شو. څه بریدو شو؟ لیونی، وتښتئ وتښتئ وتښتئ. مخکې شئ، منډه کا منډه کا، زر کبه منډه کا، زر کبه زر کبه. غوږ شه، که ستا دا خبر رښتیا وي نو زه تا ته یوه ډالۍ هم درکوم. واده وریدل، او که دا خبر دې رښتیا نه وه؟ تاسې هغه ووژنئ، زه نور هیڅ هم نه غواړم. خاصمه ده، د نښان ویشتونکي مړی به ماښام ته پولیسو ته وسپارل شي. تر همدې ځایه پورې و شاهین، ستا کوژدنه اصلا ماته پاتې شوه. هغه به زما مېرمنه شي، مېرمنه به مې شي. تلفون واخلا. بله، تاسو کې څه وایي؟ امر وکړه قاسم قمندانه. پوه شوم قاسم قمندانه. سمه ده، فکر وکړه چې دا کار وشو. سمه ده، دا
دلته د سنگوريانو ډل نه کوم کس باندې دی نوې باندې شوه اوس کوم چا سره خبرې کوي ټول چانتو وسه یو اسکر واشنو پدې معنا چې هغه زناور خپل خزه تختولې او دلته راوستي دی الحمد لله مله مونږ هغه پیدا نشو کړای هغه دروغجن ډاکټر خپل خزه څخه ډاریږي انا غواړم چې هغه لسرګونه لری کی دجلی کته هغه خزه پیدا کی مونږ کول شو چې یوسف سیرخ کارا کو کنه نو طلبه هم دلته باندې ته مو ورخته کیږه شاهینا کارتیا واش په ورځ هلته پاتې کیګم هغه خزه هر مره پیدا کوم او تعالی دې څخه ژغورم ها اصلی سو وای یعنی ده هغه خزه پاره کوم خبرونه خود ده هغه پاره فکر کول نه تیر شو اندا چې پتا د سه حالت راغی اندا ده هغه اصلی لامل دی ګناه ده هغه نه ده هغه غول ولې ده ته اوس هم نه غیر من لري یعنی کله چې زه هغه وینم لاسونه پخې مې لړزیږي ساه مې تنګیږي داسې ښکاري ګواکې چې زه مې له هغې سره وي اصله زما د راتلونکي ژوند روښنایي ده که هغه به چلنده وکړي بیا هم زه لا هغه سره مینه لرم مینه لرم یعنی نو پوهیږم کیدای شي مینه هم داسې یو شی وي یعنی په ښکاره ډول سوځېدل دي په ښکاره ډول ځورېدل دي په داسې حالت کې د انسان زړه د چا خبره نه مني غلط فکر مکوا سمه ده زه له هغې سره ډېره مینه لرم دجلي دا چې د هغې او تار ویښتو ته هم زیان ونه رسیږي زه خپل ځان ترې قربانولی شو وی خدایا عقل چې وزړه دیواله راکړو پیو ملک د خود سر بچا بچای او فقری دی بل یو کرا اصل و منی سا د جنتنا بهر سا کی مار پنها ولقام لك اسمان فجاه ولي شاهينا موږ ولې داسې شو ولي خور جلیلا کلی ته نږدې شو له موټرو سره نه ځو هغه په مونږ پوهیږي امران پر ځای کې قومندان صاحب عبدالله په قراره کې لوري ته ګرځو مصطفی کې لوري ته ګرځو نه برابر شوار ما چې چیرته ماینونه ایښي تر اوسه درې څوک ژوندي نه دي وتلي
موټر دې حرکت وکي لاړ شي وي ګورای ډاکټر قومندان صاحب قومندان صاحب حلقانو خیر ډاکټر ته خیر جلیلا ډاکټر وګورا قومندان صاحب ته خیر مرسته وکړئ ما کومه شوم یو مالګری قومندان صاحب اصله خیر ګرانه اصله زلز دقی وقت مو پاتی ستاسو ټول زور هم دومره وو ها وای هم دومره وو ستاسو ټول زور هم دومره وو دلته څه خبره ده سر زیان مولید قومندان صاحب اخی اخی اندیک نامه کوا کما خبر نشتا بیخی خی داکتر اصلا خدا اخدا ماشا اصله قومندان صاحب اصله ودرے گا اصله ودرے گا ماشا اصله بے غیرتانو قومندان صاحب داده موشار زد ماینو ندی ما
جلیلا را روان دی. لکه شدی تو امروز شدیدی. آزارکاو. دکتر. دزماریانو حالات سنگه ده. آباد نده یعنی دل تو خدی خودی وکاس. حالات لگوا که اون که دای سامادا ڈاکٹر تل ٹپیانو سارا پاتیشا مغزو دا جمالا و دا قاسم رزیل پال پایدا کبو لها غزا لمانو سارا باید حزابی حقوق منان سایب حاقوی تنگ دوم رزان ڈوکا آفرین دیو پر دوی جاگرانی جوان دینی والای کلانو پلو زاینو که پاته شای جلیل پایله که قاسم دازه وکای دازه وکای دانه مگراغنو بغیرتانو ز خاتم شوم، ز خاتم شوم. راکرچیانو، وای ولای. راکرچیان دی. اصله، لاسی با من خود دو. زرکا. زرکاوی دارم قسم خودت خیده دیر پام کوای چه جوبله نکه ها مرگ جوبله نلی رو کماندان سای در ایک آسان ملک تا پیان شوی ده هاوین پا خبر که تاسو تا لومه خودل شوی با هاگا جلی یا خایی ندا یا ای مجبوره کری دا هاوین جی دی سارن ایلان دیونی سای ارنا پرزاکی کماندان سای زرکا بای اصله یوسفه څنګه دلته راغلې تا وویل چې سردار سره خبرې کوم د واده لپاره ترېنه اجازه اخلم څه وشول تا خو خبر را نه که اوس په دې اړه خبرې کول ښه کار نه دی که ته نه غواړې چې له ما سره واده وکړې نو سمې ووایه
یوسف اګوره زه نه غواړم چې تا خفه کم، خو جلیل ورور او سردار ورور رښتیا وایي، تر څو چې زموږ د عسکري ملګری په زندان کې وي موږ نشو کولی چې واده وکړو. یوسف یعنې څه؟ موږ به اوس یوازې د شاهین لپاره خپل واده وځنډوو؟ که محکمه کې په سخته سزا محکوم شي هیڅ هم کار نه دی اصلي. تر هغې چې محکمه پرېکړه کوي موږ په تمه کیږو. ښکاره ده چې محکمه یې ډېر وخت نیسي. سمه ده که شاهین وژغورل شي، له زندان نه خوشې شي، ته بیا له ما سره واده کوې؟ له ما سره یوه ژمنه وکړه، که شاهین وژغورل شو بیا له ما سره واده کوې؟ سمه ده یوسفه، ژمنه کوم شاهین چې وژغورل شو سمدلاسه له تا سره واده کوم. حیرانوونکی به وي، خو ستا لپاره هڅه کوم چې شاهین وژغورم. سمه ده، ژوندی اوسې. زه باید نوره دننه لاړه شم. د خدای په امان. ستاسو لوبې ته نه په تمه کیږم، خپله لوبه مخته بیایم. زه خپله لوبغاړی یم، څه چې وغواړم هماغه به کیږي. زه اوس شاهین وژغورم او له تا سره واده کوم. اصلي کیدای شي چې هاوینې نیولې وي، هغوی به هغه زموږ پر ضد کاروي. ډلګی مشره ملګریې، زه فکر نه کوم. سمه ده چې هغې ډېرې خبرې کولې، خو هغه موږ سره داسې لوی خیانت نه شي کولی. هر انسان تر یو حده پورې د زغملو توان لري. موږ نه پوهېږو چې هغوی په هاوین څه کوي. مشره، څه کوه؟ ټلیفون ته یې زنګ نه وهو. که هغه جلی سخت حالت سره مخ شي. وګورئ، هغوی زمریان دي، زمریان دي. دا دې وګورئ، سنګوریان ته لومه اسانه نه ده، هغوی همداسې مخته ځي. بس که غلی شه جلی. موږ بیا د ښکار کولو په تمه وو، خو خپله ښکار شو. صبر وکړئ ظالمانو، دا خو یې لا پیل دی. د پټېدلو سوری به هم پیدا نه کوي. کم اخلي، صبر وکړه، صبر وکړه، صبر، صبر، صبر وکړه. قاسم ملګریه، تر څو چې دا نجلۍ له موږ سره وي نو موږ کولی شو چې هغه به علاوه ته نورې لومې هم کیږدو. لږ ارامه اوسه، ارامه اوسه، ارامه اوسه. شمیره یې نشته، هرومرو هماغوی دي. ته باید بیا هغو بلاوه ته نوې لومه کیدې. څه وایې؟ بل وړاندیز لرې؟ وی ګوره، وی ګوره، ما ته ښه غواږ شئ. لومړی د پلار لاسونه او پښې پرې کوي، وروسته بیا د مور پرې کوي. په کراره کراره یې ووژنئ. سمه ده، سمه ده، سمه ده، سمه ده. تاسو چې هر څه ووایئ زه یې کوم. خر دی، هغوی ته څه مه وایئ. همداسې لږه خشه کنه. ځواب نه ورکوي، هسې نه چې هغه نیول شوی وي. لکه چې هغه ټلیفون ته ځواب نه شي ورکولی. جګړه نه هاوین، موږ ایران کلي ته لاړو، خو ښکارېده چې هغه لومه وه. نه پوهېږم قومندان صاحب، غږ ما ته بل ډول ښکاري، لکه چې د فشار لاندې ده. هاوین ته ښه یې؟ ها، لکه چې ته ژاړې. زه ښه یم جګړه نه، تا پسې خفه شوی یم. ته چیرته یې هاوین؟ نه پوهېږم، غواشي جګړه نه. دوی بیا یو نوی عملیات ترسره کوي، ولسوالۍ کې څلور اربکیان اوسېږي. د هغوی وژل ته یې حرکت پیل کړی. هغه اربکیان چیرته اوسېږي ته پوهېږې؟ د ولسوالۍ ختیځ لوري ته، پخوانۍ سیمه کې، د چینار په کوڅه کې.
سامه ده هاوین مونږ حرکت پیلو ته ځان ته پام کوه له هغه ظالم جمال او قاسم نه ځان وساته ښه دې ته وګوره ځان وساته زمونږ د سر بالا او تاسو خبر نه یې چې بیا هم زمونږ په لومه کې غورځېږئ قمندان صاحب موږ څه ته په تمه کیږو هاوین څه خبره شاه جلیله هغې هېڅکله هم جګړه نه دي ویلې خو دا دویم ځل دی چې هغه جګړه وایي هو مشره زه هم همداسې فکر کوم یعنې مخکې تا ته استورې والا ویل چې په دې اړه ما ورسره ډېر باز هم وکړه لکه چې هغه نیول شوې ده نه پوهېږم جلیله خو دا چې هغه ماته جګړه وایي په دې معنا چې څنګه یې څوک شاه او موږ ته حال نشي ویلی که داسې وي نو په دې معنا چې هغه اړ شوې وه او موږ ته لومه ایښې وه نو اوس هم پوه به شو جلیله پوه به شو قمندان صاحب کوسی کې چې یوه ودانۍ ده د هغه په سر کې دوه کسان دي زړه ټیمان زړه چبلکې دا نو لکه ماشو زړه شیان ټولوي زړه اوسپنې رښتیا وایې کباړي دی ښي لوري ته هم دوه کسان دي قمندان صاحب حال تا دو نور کسان هم ولاړ دي قمندان صاحب په دوه ویشتم نمبر کور کې هم کسان شته ټول کسان دننه کوټه کې دي زړه ټیمان هغه زه کبړې یم که زړه ټیمان لرئ زه یې اخله ته غواړه چې ووژل شي بدله درنه اخلم زناوره قمندان صاحب یو بار وړونکي موټر کې هم کسان شته دا ماته پرېږدئ بس دی جلیله ځان چمتو کړه حرکت پیلوو ډاکټره حاصله دوه ویشتم نمبر سپین کور ستاسو دی بشوئ سماده ماشه دا به څنګه شي زه نه پوهېږم زموږ کسان ټول چرتو شوي دي همداسې ده لا څنګه خپل کارونه دي وکړل او خیر اوسې به مې کړل تلار شي او زلو ګوره څوکې زاس لایم
مور مې پیراکی را لېږلې دي. راځه جلۍ. څه خبره ده؟ دوی نه څوک دي. داسې مه کوئ، دلته ماشومان دي. ژوندی اوسئ اصلي. امر شو ور شو کور مو ونیو. سمه ده مړهرېږئ ماشومانو. هی سم نه دی شوي د ظالمانو کار ختم شو. موږ عسکر یو خور جانې، تاسو مړهرېږئ. سمه ده؟ سمه ده. زر کوئ، زر کوئ، د باندې ووسئ. زر کوئ، زر کوئ، زر کوئ، زر کوئ، زر کوئ، زر کوئ. هلکانو اوز با زلطا سارا گورم کم اقلانو. کم اقلا زناورا جوان کې هیڅوک باید دوی خبرونه کی. اوس مې درنه خپل غاچ واخیسته. اسکر را خو اسکر دی. دزو کا دزو کا. دنا نشای. خال کو ته پام کا. اور پر ځکیږي. پخېږي ماشومانو. مو کله پخېږي مورې؟ زه ډېر وږی شوی یم. زه هم وږی شوی یم. زه هم وږی شوی یم. اوس خواړه پخېږي ماشومانو، په تمه شئ. آزاد چیرته دی؟ خدای دې تا ته سزا درکړي ډاکټره. ستا له امله موږ دې حالت ته ورسېدو. لرشه خزه، لرشه. گرانا پاسه گا. سه خبره ده؟ حالات دی خراب کاری. وزغمه وزغمه دا واخله. تا د دې ناوړه کارونو لپاره زه په نشۍ توکرو کدای کړم یوسفا. ماشومان دې وږي دي، خواړه نشته. ورځه کار وکړه، خوب نه بس لاسته راوړي. زه تا رکدای کړی یم. غلی شه. که غواړې هغوی وژغورل شي، تا ته یو وړاندیز لرم. زه ستا کار کوم، هر څه چې ته ووایې زه یې کوم. ما ته راغلې د دوو کسانو په وژلو دې اقرار وکړه. هر ډول پوښتنه چې کوي ورته ووایه چې په یاد مې نه دي. د وژلو په تور به څومره سزا راکړي؟ ته رواني ناروغي لرې، سزا نه درکوي. روغتون ته دې رالیږي، هلته دې زه ساتنه کوم. میرمنه مې، ماشومان مې. خبره مه وکړه، لکه چې اوس دې ورنه ساتنه کوله. زه په هغوی پام کوم. تا
ته دې هم خپل خوله بنده وساته. یو ځل زما کار وشي بیا به در سره وګورم. هله ورشه. سمه ده. ښه کېږي، اندېښنه مه کوه. ترهګر مو له پښو وغورځول قمندان صاحب، اربکیان نشته. موږ ته پلان شوې لومه وه. دا ښکاره ده چې هغې نیول شوې ده. د هغې ژوند ګواښ سره مخ دی. که چېرته په هغې جلۍ څه وشول نو مسؤلیت یې ستا په غاړه دی. هغه جلۍ در پیدا کړئ. پوه شوم قمندان صاحب. قمندان صاحب، دا خبره دې زموږ منځ کې وي. هغې لومه نشي ایښودلی. که موږ په لومه کې وغورځوي تا خو نه غورځوي، یعنې موږ ټول په یو حقیقت پوهېږو چې هغه جلۍ په تا مینه. سمه ده ډاکټره، موږ پوهېږو. هو مشر، اصلي خبره همدا ده. قمندان صاحب، په هغې جلۍ فشار راوړی. ځورولې نه ده. هغوی نه غواړي چې په هغې څه وشي. زه خو وایم هغه جلۍ په کوم بل شي ډاروي. جلیله، په څه شي قمندان صاحب؟ سازمان چې پولیسو ته مرکز جوړ کړی و، د هاوین دوی کلی و. مور او پلار یې هم هلته دي. خیر دی ومې بخښئ، ما نه غوښتل چې داسې وشي. وایا خدای مو ها هاوی لبل لومینه هم ژوند شوی دی کنه. لدی بلا او سره سرزوری کول ډیره سخته ده قاسم ملګری، ډیره سخته ده، ډیره سخته ده. خیر دی ستوری والا، مور پلار می هم مشغوره. ستوری والا څنګه چیغې وکړې جلۍ؟ سنګوریان هلته ورسېدل. دوینو سړول بلاوی دی، سړول بلاوی دی. راشه لمونه وشغوره، مونته ما پریدا. راشه وشغوره. زکاوی داسې زرمه احساساتی کیگا، داسې زر دی هغه د خبرو د اغیز لاندې مرازه. هاوین د وروستۍ لومې د ښودلو لپاره موږ ته پکار ده قاسم ملګریه. په لومه کې به دا پخپله ووژل شي. ته څه وایې؟ زه دا وایم چې دا ځل به هغه بلاوې د دې نجلۍ د ژغورلو لپاره هرومرو راځي. زموږ مېلمانه مېلمستون ته بوځئ. سمه ده قمندان صاحب. هاوین څنګه پیدا کړو قمندان صاحب؟ د باران ترهګر ورور دوران، موږ سره مرسته کولی شي. الله الله، اوف
اوه دا کار بیا پایل شو دا کار بیا زما فکر گڑ بڑا وی دا سٹول کار دای ہاں اصا بیا ایسا ساتی کیے گا گورا ڈل گئے مشرا مل گریا دے زینا یا اسرا واقلا پا دے سار میں وہا چلک پا ہوشا شا بیا سوش وال ڈاکٹارا پوکتنا مکوا فکر میں گڑ واشتو آجی بھی پوکتنا نصر پیدا کیے گی اصا دا سے فکر کاؤم چس موگ نے خانوشتون گئے دے خواتا را روان دے ہو گورا دا تصفائے ہاں شاہینہ شاہینہ خدایا سنگا کی دیشی کماندان صاحب و نوائی چل زندان تختی دلائیم گرانا حقل دل لاسا ور کردائی کماندان صاحب نیم تختی دلائی کمچا جنو پزانا خیستائی دسارا اونا پامری خوشی کردام گورانه خانوشتون کیا اوز ما ذهن کی دیر عجیبی پختنه پیدا کیگی یعنی اوز پخکارا ڈاول قاتل خپلا پیدا شو کب خوشی که دلو می خفا کیگی چی بیرتا لار شن نا مطلب می دانا دای قاتل ما پیدا که آقا قاتل زما یا پخوانه ناروغو پنیشه ای توکو روک ده شوی دی خوابت تاو پیر نشی کفلی روختون که چی آقا خزا و خدمتگارا و واجل شوال پا اغم اقرار وکه او رو سمی بی امنیتی مرکز تا وسپاره حال تا ای هم اقرار وکه گرانا رختیا با مونگ تخکارشی اوز خود وشغوره شوی تل ما سر سستون زلری ما تل زندان وشغوره لی او تا ای چل ما نکرکه کفی کم اقلا تو سوگه چی مشغوری حال تا چی مرشوی وای لدینه با دیر خفا تمی حسنه ایش غوره لی دی اصلی لپاره می وش غوره لی دی اصلی خفگان نشم لی دلی شایینا تلار شا لگ آرام اخا قماندان سب چه صدر تا وویل هم آغا سوکا شایینا خپل زایتا دلار شا جوانده اوسی قماندان سای زمال پاره مو دیر حسا وارا تاویلی و ترسو چه شاهین پا زندان کیوی نو تا لاسلی سر رواده نشه کولی داده وز شاهین وش غرول شو داکتارا لدین او رو سنور دا اصلی خپل کرده لاسلی سر خبری وکا سچ دی غختلا ماغا وشول نور ندی واده زنده ولی تا پال ما نشتا سما دی یوسفا مگ واده کوو هم داو سم دلاس واده کوو دومره زر واده کوو؟ هو نور نسو تا پتا مکیگو تارا سرش منا کده وچه سم دلاسه واده کوو ما فکر نکوو چی دومره زر با واده بشی قماندان صاحب که هاگه زیر مخیر داکتر که کم فاسات پیدا شو هاگه بیا ماتا پریده ای هیلا کوم نا مشرا دازه نکیگی یعنی دازل پر احتیاجی دازه نکیگی دازل زینه قبلوام گورا دلگه مشرا ملگری از بکنه وارم اتازل هنگر داکتر سر از داست چلان کم چی انت با هم ورد حیران پادشی شاهینه سه خبره ده گوره دجلی تل مانه سو غواری ها لگ می پکر آره پریده چه لگ فکر اوکا باز ده الله الله چه اصلا خفه نشی زیر شغوره لیم زیر مخای پلار می خدای پلار می نور تا اخکره بی غیره تا رازا گرانا زتا تا یوادان دا در کوم تا یه کولیشی کولیشی قماندان سه که غواری چه پلار می تا و بخینو کولیشی کولیشم قماندانا امر وکا پاس جمال سره یو جلی دا حقا پایده کوم
همالته ودریګا اصلي شاته دی وګوره څنګه دی خوښ دی شو تا ته مې واخیسته دا څه معنی لري شاهینه په دې معنی چې موږ واده کوو هر څه چمتو دي ټول زموږ واده ته پته نه دي واده کوي له بل چا سره څنګه راغلې دجلې ما درته ونه ویل چې لاړه شه نور نو ما پاره ما پریده داسې دي ته مې مورې پلارې سمې کېږي دجلې ها رښتیا وایي زه دې هېڅ هم نه کېږم که نه و مې بخښه شاهینه بیا به مې هېڅکله ونه ګورې ګوره دجلې دجلې هغه زه بخښنه غواړم پوهېږې چې زړه مې تنګ دی داسې وایي لکه یوازې چې ستا زړه تنګ وي شاهینه زر کوه راځه واده کوي زوی ناروغ دی درمل یې ورته فانه اخیستل خدای دې ته ووښي یوسفا کوم طرف ته زړه بدلېږي اوس چې کوم طرف ته زړه بدلېږي زما یاد به در کله روکی ټوکېږي زما یاد به در کله روکی ټوکېږي اوس چې کوم طرف ته زړه بدلېږي کم طرف تزیزر بدلیگی زمایا تزر تلا رکی ٹکیگی زمایا تزر تلا رکی ٹکیگی صدا صدی استادی اوله شاهینه اوله انا په هیکم خدایا دا په مخ څه وشول اوله اوله اصلي اوله لاغه پس انسان سره واده کوي اوله لما سره د مینې نه درلوده شاهینه زه ګل چینم یارانو خوس چل دې زه ګل چینم شاهینه یارانو خوس چل دې شاهینه شاهینه زان را کارکا راشو وای چې زله تا سره مینا لرم زله تا سره واده کوم هغه سره واده مکوا یوسف سره واده مکوا اصلي Thank you.
چیر دی؟ تا پس دیر خفه شویم ستوری والا گورا که تزما چنگی ووسی از دلتا یو کلم واسم شکایت نکو هاوین تا اجازه نوای ور کرده او بخیطا سیب دار یای خکیگی ما خفا کیگی یاو دیر تکره ما شوم دی رو ناروغی سرم برزه کبی نوم یسته دی؟ نوم یه باید دلتا سب چی؟ نومی سنگور دی خاقلی سنگور تولش پس تاسد دفتر سراغ رو کانه و لکه چی ویده نوی خاری ستا هم نهی ویده شای جلیلا لدوران نکم خبر شده؟ تول زایو نهی لیده دی یا او رو سای زای پاته اوس نو حال تا تلالای ده دوا مرکز ما را یا زاینه ارتا پیدا که ده کاغذ جلو اول پخانه فابریکا ده حال تا دن نکه گم حقا جلوی پیدا که پیدا ای که و داری گا زیم آرام آسا تو چیر تا بی دورا نا جمال قماندان ستا بختنا که بی دادای را اغلم جلیلا دالا دی پورا محمد سر ازان چم تزید امرم برزای که قمانان سایب گورای اصا تاستا یاو دی راجیب خبر لارم نپویگم چه تاستا سنگا ویم باور باونکای یاو سات روستا نکا ترل کیگی ملگورو دستشی نکا سوگ نکا کبی اصلا خی دستا بای پا دی مانا چاقی پریکر دکلا هم داسه دا آرام او داریگا جلی سب سکر دا جمع زمائز خواه نشوی زلال او گور ازم خپل موتر پا گلانو خایسته کرده او راغلی اصلی تو خوشحال نخکاری گرانی ستا فکر که اوز هم شاهین دی تو اوز هم وقت لاری لده کارا تیرشا سو چیز غوارم آقا کفم هیسوک زمام خانش نیوله خزتانا چیر تو رکشوا تو باید زر محل تا بوزی زر کوا تا پو حلیسه کوی شاهینا داده تا وش غرول شوی هو داده زا وش غرول شوا خو اصلا مصیبت کخته شوی مونگ باید حال تلار شو ووای چیر تو رکشوا موسیقی
دلته څوک شته؟ ته نو څوک یې؟ له ما نه څه غواړې؟ ته هاوینې؟ هو هاوین یم، څه خبره ده؟ زه سردار قومندان را لېږلی یم. څه؟ خر دې وروره ستوري والا ته وایه چې ما وژغوري. داره ما اوسه چیغې مه وهه. سردار قومندانه، دلته مخابره کار نه کوي. آرامه اوسه، ما ته په تماشه. زر کوه خیر دی، زر کوه. خدایا کاش سوری والا زر راشي. خیر دی خدایا. سلام، مبارک دی. بخیر اغلی، جوان دی اوسی. بخیر جوان دی اوسی. بخیر اغلی، بخیر اغلی، ستلی مشای. مبارک دی بی. بدغنده پات کیدل داس خونه کیگی. لاړه شه ورته وایه چې زه نه غواړم له تا سره واده وکم. خدای دې ستاسو ارمانونه هم پوره کړي. ما دې کار ته وګوره. هغه نه شر ډالګی مشه ملګریا چې زه هم احساسات یې کېږم. غوسه وکړو نو هغه اصله ده، یعنې کم عقله ده. په دې نه پوهېږي چې هغه څه کوي، یعنې کولای شي چې راشي ورته ووایي زه نه غواړم له تا سره واده وکم. بس هغه وخت به بیا زله دې زړه مخې سره کار لرم. انشاءالله چې همداسې به وشي ډاکټره، که نو موږ هم اصله او هم شاهین له لاسه ورکوو. زه خو وایم چې ته یو امر وکړه، یعنې اوس مهال موږ هېڅ هم حالت کې نه یو مشر، نو ته امر وکړه چې تر دویم امره پورې واده کول بیخي منع دي. که څوک غواړي چې زر واده وکړي کولای شي بل چا سره یې وکړي. همداسې وکړه قومندان صاحب، دا ځل ډاکټر هم رښتیا وایي. سردار قومندانه دوام وکړه. دورانه هغه مې پیدا کړه، ختیځې برخه کې ولسوالۍ ته نږدې یوه فابریکه کې ده. سمه ده زمریا، موږ همدا اوس راځو د باندې. موږ ته په تماشه امر پر ځای کېږي سردار قومندانه. دورانه، ته د هغو بلاو جاسوس ګرځېدلی؟ ډاکټره مونږ حرکت کوو، ته له اصلې سره پاتې شه. ډاکټره زموږ د حالت په اړه هغې ته خبر ورکړه. مصافا، علي، اپو، زر کوئ حرکت کوو. زر کوئ تکړه شی، زر کوئ. اصلا نه غواړي چې هغه سره واده وکړي. یو څه باید وکړو ډاکټره. اوس موږ څه کولی شو ګرانې؟ خدا په امان، ژوند دې وسه. اوراس بخیر ترور جانې، دلته د هولی په نوم یو ښځه اوسېږي، ته یې پېژنې؟ دې ځایونو کې د هولی په نوم کومه ښځه نشته زویا. چا وویل چې همدلته اوسېږي؟ زه نه پوهېږم چې چېرته اوسېږي. سمه ده، سمه ده ترور. همدا خو هولی ده. زه دا کور شاین ته وښیم، هغه به د تل لپاره له لاسه ورکړم. سو
داسې نشم کولی، زه له شاهین سره داسې نشم کولی. سمه ده شاهینه، دلته ده، هغه مې ولید دننه ده. مخکشه زر کوه. سودایره پس گرده ده هجران ده تورش بوی پس پید مخمی نقابونا پید زلف ده هولی دروازه خلاصه که هولی خلاصه که دروازه خلاصه که پویگم چیم دلته هی یوسف نشه واده تروانده زباید هاگه جلی وش غورم زوزگر زلی ونه چه پزان نپوی دی زوزگر زلی ونه هولیه شاهینه پام کوه چې داسې ونه کوې، ځان دې بیا زندان کې مه غورځوه. کاس له هغه سره واده وکړي نو ماته ژوند زندان ګرځي. دجلي زندان ګرځي، له کور نه مې ووځه. سمه ده صبر وکړه، ارامه اوسه. ګوره زه تا ته هېڅ کوم زیان نه رسوم خورې، زما غوښتنه دا ده چې زه یو چا سره ډېرې مینه لرم، هغه باید وژغورل شي. سمه ده، اوس ستا هغه خاوند پست انسان لاس دې سره واده کوي خورې. هغه یوسف زما ورور دی. ته ولې اوس هم دروغ وایې هولې؟ او ماته خود رښتیا ویلي وو. او ولې نه پوهېږې هغه سړی په تا ظلم کوي؟ ته ولې حال نه وایې؟ ګوره که ته حال ونه وایې نو هغه ظالم زما اصله وژني، کیدای شي چې له هغې سره یو ځای نورې ډېرې نجونې وژني. خیر دی موږ سره مرسته وکړه. زما غوښتنه دا ده چې زما اصله وژغورل شي. سمه ده، په هر څه چې پوهېږې موږ ته یې ووایه. زه باید د دې واده مخه ونیسم. ماته ګواښ کوي چې زه دې زوی وژنم. ګوره زه په خپل ژوند قسم خورم چې له تانه ساتنه کوم. د خوشحالۍ ژړا ده که نه؟ زه له تا سره ژمنه کوم اصلې چې ډېره به دې خوشحاله وساتم. له دې نه وروسته ته به خوشحاله اوسې. پدې دوسیه کې د هغو نجونو انځورونه او د ژوند کیسې شته چې یوسف د هغو ټوله ژوند تباه کړی دی. نجونو خپل عقل له لاسه ورکړی، لیونیانې شوې، ځانونه یې وژلي، ځینې هم خپله یوسف وژلي دي. دې دوسیه کې د یوسف د نیولو په اړه هر څه شته، خو ته ما سره هم چل کړی، خو د دې لپاره چې زوی مې پیدا شو اوس هم ژوند کوم. دا سړی بیخي لیونی دی. کومې نجونې چې خوښې شي د هغوی د لاسته راوړلو لپاره ډفل ډفل لارې لټوي. اصله هم د یوسف خوښه شوې ده، ځکه یې د هغې شا ونیوله. قومندان صاحب دلته هیڅوک هم نشته. زر کوه مخکې ځو. دورانا اورورا پتا سو شول جمال خاين پوشو چې زه تاسو سره کار کوم، هغه به وشتلم. قوین دنه نه ده، هغه پرې
خودله او تختی ده برور دی زر رخنون تاورا ساوز ماریا امرا پرزکی قمانان سیب زرکاو چیز ارورا ارور دی رهت ویل ها تا هم نوران دیخنا مکاوا اخکارا دا چی ارور می گورا که کار میو که کورا نیبا می ماو بخی کنا بسنا کوی چی جوان دی پاتی شی بسنا کوی چی جوان دی پاتی شی ارورا قمانان صاحب د دوران خبره رښتیا ده هغوی تښتېدلې دي قمانان صاحب هغین دروازه که و درگه که داشتی چکم دام بی امرا برزه که یکو من هنسه که خلا دی خلاسا کمسان لاسا چغی وحی ها بین زن تایار شوائی ده گرانی هاوین هر سوک چه تاله ده زین پورده کی نو آقا با توٹی توٹی شی بنده وووزای